असलकुम डियर नन दी मूंग वीडियो द फाइंड रिलेटेड प्रीवियस वीडियो के हम मूंग से ऑप्शन दे फाइंड करिए हुए इंशाल्लाह नूरी भी मूंग नन स्टडी काऊ ते फाइंड रिलेटेड चेकम ऑप्शन मूंग सा प्रीवियस वीडियो के होते शुरू ते फाइंड दे पूरा टोल नवाल ज पखपल स्क्रीन में दे टेक्स्ट रो आलम एंटर अगेन बाद जर फाइंड ला फाइंड की मूंग सा ऑप्शन दाई दे टोल नवाल कम और की आगा दे मूंग सा सर्च او سرچ لا تاسو لا په نظر درسي مخامخ لیکل شوی دی آل دا آل مطلب څه شی آل مطلب فایند ورډ کې تاسو کنیون لیټر ورکړلو او دلته تاسو آل لګولې وي یعنی آل تاسو لا په نظر باندې درسي هغه اکټیویټ شوی وي نو هغه لفظ به تولا آل چې څومره وي تاسو په یو پیج کې په ډاکومېنټ کې هغه ټول به تاسو لا فایند کوي مطلب ټوټل به تا فایند کوي اوس موږ سره کرنټلی تاسو لا په نظر درسي تاسو لا په نظر درسي چې شی کویک مین ډاکومېنټ نو چې کم موږ سره کوم ځای کې موږ سره کویک لیکل شو هغه موږ لا فایند کړو څنګه چې موږ په آل باندې کلیک کړی آل یې موږ باندې سلیکشن کړی دی اوس زه دلته کرنټلی د خپل کرسر دلته راولم او دلته زه ډاون سلیکټ کوم نو ډاون په بیس باندې زه چې اپلای شلم ډاون سایډ باندې به مله سرچینګ کوي تاسو کتلی شو ډاون باندې زه روان یم که نه یم روان مو سرچ په ډاون سایډ باندې روان دی کچته زه اوس چې شی کم سلیکټ کم اپ او اپ باندې اوس زه مو سرچینګ مولا دا ورډ فایند کیږي په اپ سایډ باندې تاسو کتلی شو اپ سایډ هیډینګ سایډ باندې زه روان یم word has reached the beginning of the document do you want to continue searching at the end د میسج نه موږ لا پته لګي د ورډ چې کوم دی موږ سچ شولو beginning side मतलब starting یعنی heading side باندې موږ څه شولو خاتم شولو واغې نه باندې موږ څه وی do you want to continue searching at the end yes okay دا نه باندې موږ څه second option دی هغه match case match case نه مطلب موږ څه شای match case نه مطلب دی موږ that case means حالات मतलब کہیں لفظ کم state کم حالات کې ورکړو هغه شونته وي تاسو لا find کوي زه فار ایگزامپل دلته ورکوم ماغه کویک لیکم یا کویک نه علاوه فار ایگزامپل زه لیکم دا خو هغه د زه په کیپیټل کې لیکم تاسو لا په نظر راځي د کیپیټل لیټر کې ولیکلو او مین ډاکومېنټ لرسم موږ لا چې کوم ځای کې هم د په دا کرنټلی ډاکومېنټ کې موجوده وي هغه موږ لا هایلایټ کړو او فایند یې کړلو سرچ یې کړلو اوس تاسو ولیدل هغې نه بعد زه دا میچ کیس چیک زه ان کوم او مغه د مسله کېدلی زه ته چې میچ کیس مولا د فایند کا خو په دغه سټیټ کې په دغه حالات کې مطلب په کیپیټل لیټر کې او مین ډاکومېنټ لرسم نو موږ داسې د موږ په کرنټ ډاکومېنټ کې نشته مطلب په کیپیټل کې موږ سره نشته څه چې دلته موږ چیک ورکړو کمانډ ورکړلو چې مولا میچ کیس په دغه حالات کې چې وي زه دغه د چک کوم پهلا ټی چې کوم هغه کیپیټل لیکم بقایا موږ چې سمال لیټر کې دی وسرڅم مین ډاکومېنټ باندې کلیک کوم نو هغه د مولا فایند کړلو چې په کوم ځای کې ټی چې کوم دی کیپیټل او بقایا چې کوم دی سمال لیټر کړو هغه تاسو ډیفرنس وکتلو میچ کیس چې کله تاسو میچ کیس کې چیک میچ کیس چیک آن کړلو دلته چې څنګه لفظ تاسو ټایپ کړی که هغه سمال لیټر کې وي ما سمال به تا فایند کوي که هغه کیپیټل لیټر کې وي ما کیپیټل والا به تا فایند کوي دا نه علاوه دوامې موږ سره آپشن دی فایند هول ورډز اونلی فایند هول ورډز اونلی نه مطلب موږ سره څه شی دی تاسو کتلی شو فایند هول ورډز اونلی دپاره زه څه شی کوم کنټرول ان زه دغه لپاره څه اګزامپل تاسو له کوم دلته مو ډیفرنٹ نیم ټایپ کړ اوس دغه باندې زه تاسو له اګزامپل در کوم کنټرول اف موږ سره شارټ کټ ته دی چې فورا دی فایند دی فورا زه دا چیک د میچ کیس نه ختموم او دلته فایند ورډ کې زه ورکوم ګل مولا ګل فایند کا اوس کرنټلی دلته مو یو چیکم نه لګولی زه جسټ دی غواړم ګل مین ډاکومېنټ کې چې په کوم ځای کې مې موږ سره ګل موجوده و هغه یې موږ لا فایند کړلو اوس تاسو کتلی شو
چې کوم ځای کې ګل مونږ لا ځون لیکل شوی هغه هم فایند کړلو یا ګلزار وکسه ګلزار ګلم لیکل شوی زارم لیکل شوی وسره ګل فایند کړو دا شنو فاردر تاسو کتلای شو ګلشا ګلیم فایند کړلو وسره شا لفظ نه مطلب کاغه ګل د بل لفظ یا د بل نیم سره کمباین هم وي او تاسو دلته چیک نیوی لګولای په فایند هول ورډز اونلی باندې نو تاسو لا به چیک کوي هغه ټول فایند کوي اوس زه واپس ورځم او دلته چیک لګوم او مالته کرایټیریا کې ورکړي دي فایند هول ورډز اونلی څنګه دا شونته ورډ مولا فایند کا یا دا سنیم مولا فایند کا مین ډاکومنٹ باندې کلیک کوم تاسو اوس کتلای شو جست موږ لا ګل فایند کړلو کوم ځکه چې ګل واغای موږ لا جست فایند کړو بکه یا ګل اکبر ګل احمد ګل شاه ګلزاری موږ لا فایند نه کړ تاسو ډیفرنس ولیدلو دا نه لوال موږ سره نیکسټ آپشن دی یوز ویل کارت ډیر انټرېسټینګ ډیر زبردست آپشن دی د دغه پر ځا کنټرول ایس مو خپل ټیکس سلیکټ کړ بیک سپیس مو والو خپل ټیکس می ډیلیټ کړلو اوس تاسو کتلای شو آر ا ان ډی رند بالکل رند انټر اوس فار ایگزامپل موږ خو یو ورډز فایند کېدل مزدا کړ نیم فایند کېدل مزدا کړ اوس مو ضرورت دی چې په کوم ځای کې مو سره فول سټاپ لګېدلی یا سوالیه نشان لګېدلی یا یو بل داسې سمبل دی چې هغه ته فایند کېدل غواړي نو هغې پوره یې موږ څه کوو دغې پوره موږ سره یوز ویل کارت ډېر انټرسټینګ کمانډ دی هغې پوره موږ سره طریقه ده فایند ورډ کې any سمبل چې کوم ته فایند کوي هغې پوره به سلیش وهې هغې نه بعد کم یو سمبل یې تو ریکوایرډ وي ته فایند کېدل غواړې هغه به ورکړې نو کرنټلی زه دلته ورکوم فول سټاپ زه اوس فول سټاپ باندې زه چک کوم دین چې دا مولا فایند کا په مین ډاکومنټ کې نو زه دلته په مین ډاکومنټ باندې کلیک کوم نو مولا هیڅ آوټپوټ میلو نه شولو چلا چې موږ څه داسې پکې سلیش او فول سټاپ نشته موږ په ډاکومنټ کې خو کچې ته زه دلته یوز ویل کارت چیک آن کم یوز ویل کارت چیک نه بعد په مین ډاکومنټ باندې کلیک وکم نو تاسو کتلای شو تاسو لا په نظر راځي چې په کم ځای کې موږ سره فول سټاپ لګېدلی هغه یې موږ لا چک کړلو فایند یې کړلو تاسو کتلای شو په نظر به درځي زومینګ بار باندې زه راغلم واپس خپل سټیټ لرم دا وایي موږ څه چې یوز ویل کارت یو استعمالو خو keep in your mind دا تاسو ځان سره نوٹ کو چې د کایون سمبل ته فایند کوي په سٹارټ کې موږ سره سلیش اچو اوس فار ایگزامپل دا فول سټاپ په ځای باندې زه ریپلیسمنٹ کول غواړم ریپلیس ویت د کایون سمبل یو بل سمبل ته ریپلیس کوي فار ایگزامپل زه په دا سوالیه نشان چې کنه دا ریپلیس کوم نو هغه پر سمپلی موږ ریپلیس آل باندې کلیک وکړو 36 ځایونو کې موږ سره ریپلیسمنٹ وشول تاسو لا په نظر درځي چې په کوم ځای کې موږ سره فول سټاپ و نو اوس په ځای کې موږ سره چیرسي سوالیه نشان تاسو لا په نظر درځي کلوز مې کړلو واپس راغلم کنټرول اف لازر راغلم اوس ضروري نه و چې صرف په موږ هغه مطلب فول سټاپ پاینټ کوو زه دلته اوس چې ورکوم فار ایگزامپل سوالیه نشان مې ته ورکړو او دا مولا فایند کا مولا یې هیڅ آوټپوټ رانه کړلو هر څه مولا چې شول سلیکټ شول اوس زه چې کوم واپس زه راغلم نو لکه تاسو له وختي مو ویل نو تاسو له وویل چې موږ به سلیش لګوو سلیش موږ له امپورټنټ دی هغې نه بعد زه چې کوم سوالیه نشان او په مین ډاکومنټ باندې کلیک کوم نو تاسو کتلی شو چې په کوم ځای کې موږ سره سوالیه نشان دی نو هغې پوره یا کوېسچن مارک دی نو هغه موږ چک کړلو فایند کړو نو دغه نه موږ لا پته لګي چې سلیش موږ سره امپورټنټ دی هغې نه بعد که یو سمبل تاسو فایند کېدل غواړو په هغه باندې هغه صرف تاسو ورته انټر کوو سرچ ایریا کې هغه به ته فایند کوي هغې نه بعد دی موږ سره یو بل د یوز ویل کارډز یو بل یوز هم یې ته ښایم تاسو له د یوز ویل کارډ یې موږ سره یو بل استعمال هم شته دی فار ایگزامپل دلته یو لفظ دی یا یو نیم دی چې هغه تاسو نه ویر دی مطلب مکمل سپیلنګ یې تاسو په ذهن کې نشته جسټ پهله دوه درې کرکټر یا لیټر یې تاسو په ذهن کې شته فار ایگزامپل CHA دا مو په ذهن کې دی چینج سپیلنګ دی یا بل داسې یو نیم دی چې هغه تاسو پهله درې کرکټر په ذهن کې شته نور هم نشته مزید 1 2 3 مطلب دا 3 لیټر مولا یاد نه دي مو په ذهن کې نشته هغه چې شی دی هغه مولا پوینټ کا الریډي مونږ یوز ویل کارت باندې چیک لګولی دی او روبي شو مین ډاکومنټ باندې مونږ کلیک وکړو نو تاسو کتلی شو
CHA مونږ چې دغه مونږ لا یو دو بقایا RTS چې کوم دی هغه تاسو لا چک کړلو هایلایټ یې کړلو تاسو لا په نظر رسي تاسو یې کتلی شو هغې نه علاوه بیا مونږ سره یو بل آپشن دی ساوند لایک انګلیش ساوند لایک انګلیش دا یو ډېر انټرسټینګ کمانډ دی په فایند کې د دغې پوره فار ایگزامپل زه کنټرول ان یو نوي پیج لا ځم ساوند لایک انګلیش فار ایگزامپل RIGHT right تاسو لا اوس دلته کرنټلی مو چې شو ورکړلو څه داسې لفظ مو ورکړ چې هغه موږ سره سپیلنګ کې ډیفرنس دی خو پرونسیشن سپیکینګ کې موږ سره چې سیم دی نو هغې پر زر څم کنټرول F و زه دلته چیک ان کوم ساوند لایک انګلیش په دا باندې کلیک کوم زه جسټ سرچ ایریا کې زه ورکوم فایند ورډ کې زه ورکوم فار ایگزامپل رایټ RIGHT رایټ خو مو دلته چیک اوس کرنټلی لګولی ساوند لایک انګلیش دغه مطلب دا دی که هغه سپیلنګ بدل هم وي خو د رایټ غوندې پرونسیشن یې کېږي هغه مولا فایند کا مین ډاکمنټ لرولم کلیک مې وکړو نو تاسو کتلی شو رایټ دا سپیلنګ هم غلط دی او سپیکینګ پرونسیشن یې هم د دغه نه ډیفرنس دی نو هغه یې موږ له هایلایټ نه کړلو دس کیپ ان یور مایند دا تاسو په ذهن کې وچاو چې ضروري نه ده چې هغه صرف موږ له ورډ فایند کوي نیم هم تاسو له چیکولی شي فایند کېدلی شي که هغه مطلب ویل یو شانتی شي سپیلنګ دی بدل وي is like Walid control F دا غې نه بعد زه چې کوم دلته فایند ورډ کې ورکوم ولید وغه زه کلیک کوم په چی باندې مین ډاکمنټ باندې الریډي موږ سره ساوند لایک انګلیش باندې چیک ان شوی دی مین ډاکمنټ لرولم نو تاسو کتلی شو سپیلنګ کې موږ سره ډېر غټ ډیفرنس دی خو پرونسیشن یې سیم دی ولید نو دواړه یې موږ له چې کړ هایلایټ کړ د هغې نه بعد بیا موږ سره یو بل آپشن دی هغه دی موږ سره فایند آل ورډز فرام انګلیش فایند آل ورډ فرام انګلیش نه مطلب دی موږ سره فار ایگزامپل موږ سره goes دی went دی gone دی کنټرول F زه د چیک فایند آل ورډز فرام باندې لګوم اوس زه دلته ورکوم جسټ go زه ته فار ایگزامپل زه دلته یو داسې کمانډ مو ورکړلو چې د go څومره فارم دی فرست سیکنډ تھرډ فارم دی هغه مولا فایند کا په کوم ځای کې موجود دی نو د دغه پر زه فایند آل ورډز فارم باندې کله چیک آن کم نو زه ایزلی فایند کولی شم تاسو کتلی شو حالانکه دلته جسټ موږ چې ورکړی goes went gone څومره ډیفرنس دی پکې خو دلته مو چیک لګولی دی فایند آل ورډز فارم څومره وي هغه مولا چیکه فایند کا که چې دا زه دا نه چیک کیسې کم او زه اوس go باندې کلیک کوم مین ډاکمنټ کې نو هغه صرف مولا چې فایند کوي جسټ مولا فایند کوي go څه مولا go فایند کوي دلته مو فایند آل ورډز فارم باندې مو چیک نه لګولی تاسو اوس کتلی شو جسټ go یې مولا فایند کړو بیا دا نه مخکې مو هغه تاسو له کمانډ وکړلو find whole words only تاسو کتلی شو اوس پې دا go هم نه فایند کېږي صرف دا جسټ بره سنګل go چې لیکل شوي هغه فایند کېږي هم لیدلو ډیفرنس د هغې نه بعد دی موږ سره find all words from English چې کله زه دا فایند کړم نو ټول به مولا فایند کړي څه چې دغه مطلب هم دی چې دا مولا فارم یې فایند کا ډیفرنس هغې نه بعد دی موږ سره یو بل آپشن میچ فري پیکس اینڈ میچ سپیکس دا مو کلوز کړلو دلته زه راغلم دلته موږ سره لفظ دی چې هغه داسې لفظ دی چې په سټارټ کې د ډي واي دی مطلب د ډي واي نه موږ سره چې شوي دي سټارټ شوي دي او څه داسې ورډ دي چې هغه اینډ یې موږ سره په ډي واي باندې شوی دی ځینې داسې ورډ دي چې ډي واي نه سټارټ دي سټارټینګ پوینټ یې دی ځینې داسې ورډ دي داسې چې هغه د موږ سره ډي واي باندې اینډ شوی دی
دغه فرض اوس فار ایگزامپل کنټرول اف لرسم او دلته موږ څه آپشن دی میچ پریفکس چې کله زه کلیک وکم اوکې اسه یا نه مخکې زه چک کوم د چک اف کوم او دلته ترسم چې ډي واي موږ دا به چې سلیکټ کوي چې په کوم ځای کې ډي واي لیکل شوي ټایپ شوي هغه موږ لا سلیکټ کوي تاسو کتلی شو خو نه امو ضرورت ته جست دته چې هغه ورډ مولا فایند کا چې د هغه په سٹارټ کې ډي واي لیکل شوي وي هغه ورډز مولا فایند کا چې هغه په سٹارټ کې موږ څه لیکل شوي ډي واي نو هغه پر وځه میچ پریفکس باندې کلیک کوم دا چک په ان کوم مین ډاکومنٹ لګه روشن تاسو کتلی شو هغه ورډز مولا فایند کړ چې هغه په سٹارټ کې په ډي واي لیکل شوي یا تو ضرورت دی چې هغه ورډ مولا فایند کا چې هغه د موسا ډي واي په اند کې لیکل شوي وي نو هغه پر وځه بیا سپیکس باندې چک لګوم تاسو اوس کتلی شو سوري صرف هغه ورډ یې موږ لا فایند کړ چې کوم د موږ سره اینډ په ډي واي باندې شو دا بل یو یوز دا هم کېدلی شي چې ته هغه نیم فایند کېدل غواړې فار ایگزامپل هغه یې موږ سره په زیډ ختم وي یا هغه ورډز ته یا هغه نیم ته فایند کېدل غواړې چې هغه د موږ سره د ا نه سټارټ شوي وي نو هغه یې پر سپیکس په پریفکس موږ یوز کولی شو هغه نه بعد موږ سره لاندې یو دوه آپشنې نورې دي اګنور پنکچویشن کریکټر اګنور وایډ سپیس کریکټر دغه موږ سره څه کولی فار ایگزامپل د دغه لپاره زه یو لفظ دلته لیکم ګرامر بوک دلته څنګه کنټرول اف لا او زه چک کوم د چک اف کوم او دلته زه کوم فایند کې ګرامر بوک GRAMMAR grammar readable okay book او په مین ډاکومنٹ باندې کلیک کوم چې مولا ګرامر بوک فایند کا مولا فایند نکړو دومره ډېر ګرامر بوک موږ سره تقریبا 5-6 ټایم تاسو لا په دا ډاکومنٹ کې رسیدل خو موږ لا فایند نکړو چلای فایند نکړو چې او دا کې ډیفرنس دی موږ دلته یو سیمبل لګولای او سیمبل موږ سره فایند ورډ کې موږ ته نه لګولای خو زه وتایم چې نه اګنور پنکچویشن کریکټر دا پنکچویشن مونږ نه فکر خو ګرامر بوک مولا فایند کا مطلب پنکچویشن امپورټنت نه مولا نه ریکوایرډ نو هغه اوس په مین ډاکومنٹ ته کلیک وکړه تاسو کتلی شو ټول یې ته سلیکټ کړ چلا اګنور مینز نظر انداز کا مولا پنکچویشن مونږ نه فکر بس مولا ګرامر بوک جسٹ فایند هغه نه بعد دی موږ سره اګنور وایډ سپیس کریکټرز دغه موږ سره څه کور دی فار ایگزامپل دا مو ډیلیټ کړو وزن دغه ګرامر بوک زه لیکم فار ایگزامپل GRAMMAR ګرامر سپیس بی ډبل اوکې بوک کنټرول A کنټرول C کنټرول V هغه پر اوزر سم کنټرول F شارټ کټ ته موږ سره ډیفاین اګنور وایډ سپیس کریکټر هغه نه بعد زه جسٹ مین ډاکومنٹ باندې کلیک کوم ولا به هیڅ هم نه فایند کړي تاسو به یو چې ګرامر بوک خو موږ سره شته دی ویلې فایند نه کړو دلته سپیس لګېدلی دلته موږ سره سپیس نشته دی ان کیس ته یې چې نه دا وړوکې مسلې وړوکې فالټ دی د زه اګنور کا مولا خپل کم ورډ دی هغه مولا فایند کا نو مین ډاکومنٹ لا روشه او تاسو کلیک کتلی شو یو یې ته فایند کېږي که تاسو ټول فایند کېدل غواړو مین ډاکومنٹ باندې کلیک وکړو تاسو یې کتلی شو بیا نه علاوه موږ سره یو آپشن دی کرنټ سلیکشن نو کرنټ سلیکشن باندې موږ سره چې کېږي کرنټ سلیکشن وشولو دا وای موږ سره د فایند ریلیټډ ویډیو امید لرم چې تاسو به دا نه ډېره زده کړه وکړو ډېر لرننګ به وکړو خو وخت ورکول امپورټنټ دی تھینک یو